ډیرو ګرانو لیدونکو سلامونه او ښه وختونه. دا زه یم، دا د میدان وردګ ولایت د بند چک د ولسوالۍ د زمان خیلو بازار دی. صحیح مې ویلې؟ ښه، ته راسه جوړې په خیر، صحت دې ښه دی. نو د زمان خیلو بازار دی، زمان خیل د میدان وردګ د ولایت د چک د ولسوالۍ په مرکزاتو کې راځي. الله الله ولاړی. نو لکه څنګه چې مې وویل، د چک د ولسوالۍ په مربوطاتو کې راځي. دا یې بازار دی، کوچنی بازار دی، ډېر لوی بازار نه لري. یو څو محدود دوکانونه پکې دي او دلته شدیده جګړه تېره شوې ده په تېرو وختونو کې، خو اوس وضعیت نسبتا ښه دی، برابره دی، آرامه دی. نو دلته دا یې بازار دی. نو هغه سر د بازار پیل او دغه یم پای. سلامونه دې ورسیږي ګرانو لیدونکو. دغه زه د زمان خیلو په بازار کې وم او بابا فکر کوم له ځمکو راغی. بابا حاجي محمد خان بلچا ورته را ده او له ځمکو راغی. همداسې آفرین. یو د کچالو ته خاوره ورکوي. د کچالو ته خاوره ورکوي. آفرین. څومره ځمکه دې کرلې؟ یاره ما په خپله دوه جریبه پټی کرله. ښو د وچکالۍ د لاسه م نور ټوند از خاوره پاتې ده. ښه، حکومت کمک نه کوي. څو جریبه ده؟ ما په خپل دکاني را خو هغه خلک نشته دي، خدای خارج کی دي چیرې دي. زه په خپل دکاني به خو حکومت نه سر ارکیوي، نه شور ارکیوي، نه ولر تخم ارکیوي چې راشي داس خلک ته ورکیوي چې زمیندار نه وي. ښه، تا ته نه درکوي. ما ته نه ارکیوي کنجاړا چې راشي زه غوا ولر ما ته نه ارکیوي داس خلک ته ورکیوي چې خرو ته ورکیوي. ښه، دا کنجاړا خو دغه شی دی. او دا د ما خواهش دی. ښه، دلته والا کچانیان داسې مزه چلی لکه موږ چې خوړی غریبۍ وکړي. آفرین. یس په درد یې ونه خوړه لنډی په دې ده. ایس په درد ونه خوړل؟ نه په درد دې ونه خوړل چې نیکه وری ورسره جدا کړل. ښه، مغه الله ته وروره، مغه حال دی وروره، خوار و غریب والا اوخت هم پایمال و اوس هم پایمال شو. خدای دې خیر پېښوي. الله دې تتون پردې وکړه. ته ښه سړی یې. ښه، کور دې ودان خوشحاله. چیرې ځې اوس؟ چیرې روانې؟ زه خو ډېر سړی شوم، ګوندې مې هم خوښ شي. ښه، اوس فقط تر زړې پورې ځان وسم که مې لږ تود کو یخ مې کېږي. ښه، چای نه پې باندې کوې؟ خو چای مې دادي، ترموز مې په لاس کې نیوه. ترموز درته ډک کړی و؟ ډک کړی و، داسې چې بوس مې بیا مې در لاسو کېږي. ډېر ښه وضعیت کو. ښه، ښه وضعیت درسره کړه. هو، بد نه ده. خدای دې مور پلار وبښي. ما دوې ښځې وې، یوه مړه شوه. ښه، یوه للې دې د مخې ژوندی ده. ښه، دا خدای دې هغه یوه درته ژوندۍ لري تر ډېره. بېګا به شپه مو ساتي. ډېره زیاته مننه. دغه دی جنجال خو به نه کوي کور کې ورسره؟ هغې ویسه نه نه عجز ماشي. ښه، دغه ګوته چې ور ولګي پسېلاګي لګي ځوان چې دا بیا مړه نه شي. بل څوک یې نر کي والا بل څوک مې نر کي. آخر چې واده مړ شو. ښه، را بله ښځه ده. چابه وی دالو نه خو بده بل کوي. چابه، چابه وی دالو نه دی. چابه ولوم دی، چابه وی ګور دی. مو ته چا وده نر کو. دا دی مو خو سپین سپین خبره ده. بل اخر اجد دار کو نه دی به تاسو ته خساته. خو خو یې سوتو دا سه سوتو نه خبر غي. ها، مرغي غنده. دا نه ور کا. قفس کې. مرغي خو نه قفس کې ساتل کیږي. نه خو قفس نه مته. به آزاد ساته. او چې خوشی شیا وو کو چې غي. کا ډیر کو بابا. ډېر ښې خبرې مې. ډېر ښې خبرې. کوندې دغه ورشي طالبانو ته. طالبان ته څه وایي؟ طالبانو ته دا شوی هم چې وروره دلته وروره چې تخمونه راشي زمیندار ته یې نه ورکوي. ښه، خوره چې راشي زمیندار ته یې نه ورکوي. دا چې کلداره چې راشي زمیندار ته مالدارانو ته یې نه ورکوي. دا چې ته ورکوي چې خره نه لري. باید هغه خلکو ته ورنه کړي. باید پوښتنه وشي، بسواس وشي. آفرین. په خدای دې ما زوی پنځم مې په طالبانو کې دي. دیوه سره ښه دغه ته بله سره زه په دوغو سا دکوري کوم. دی ته نه موش ته نه تنخوا شته په ګېډه یې راولي. زګندې وشي. خو اوس اول شروع ده، اول حکومت دی، وخت پاتې دی. ما خاوره واوړي بیا به وشي. غیران ماشینه ورکی اولین د موضوع ور به کی ور به کی پنځه واړه په ماشینه در تر اوړي. د خیره دې کا کی درې نه پاره وال ټولو بولو په مخ ورته په هوا کې والا کې د اوجه سړي څوک په کیسه کې بیا بکا والا د شلاره زخدای مې روان یو ته ښه سړی وو. زور ته وایم ما د ما ډېر ګل ولا ښه سړی. خپل سترګې دې ښه ستدي. خپل ښه مو سترګې له کاږي دي. خو خیر، زخدای دې ژوندۍ لره بابا. نو ګرانو لیدونکو مننه، خوشاله اوسې بابا. ډیره مننه. نو دا د زمان خیل نه، د زمان خیلو بازار، د زمان خیل د بازار کې ملک کاکا سره خبرې وکړې، کورې ودان کې خبرې وکړې. نو دا د زمان خیلو د بازار دوکان دی.
نو د زمان خیلو بازار دی او دای دکانونه دی نو زه به له دې پل پورې وزم ښه د زمان خیلو د بازار یو تصویر را سره وګورئ زه د بازار په هغه پورې سر کې یو بل شی هم خانو په دې بازار کې مخکې له دې چې د اسلامي امارات له په کابل باندې د اسلامي امارات له حاکمېدو د مخه دغه بازار او دغه سیمه کې یو څه جګړهییز حالت و خو اوس وضعیت نورماله سوی او قرار قرار دغه دوکانونه رغول کیږي او وضعیت ښه کیږي که خیر و نو دلته یو کاکا دی زه به په دې وضعیتونو به یې ده سره وغږېږم ته لږ شاته ودرېږه چې تصویر یې ما وته د دواړو ښه راشي د خیره سلام دې ورسېږي وعلیکم السلام جوړ یې شکر دی صحت دې ښه دی نوم دې چی دی کاکا جان نوم یې رحمت الله رحمت الله جوړ خو یې شکر دی صحت دې هم ښه دی الحمدلله تاسو هم ښه د همدې زمان خیلو یې مازه د کورې سر لله خیلو یم اخوا ته او دله پلنه پورې سر ښه پلنه چې واوړې نو چی شروع کېږي کوم ځای لالا خیل لالا خیل زمان خیلو لالا خیل څنګه دی وضعیت دی یاره ښه یې شکر دی بدال هزاره بار شکر ښه یې ښه ډېر ښه ډېر الحمدلله دغه ده چې شکرونه باسې معنا ښه یې نه نه ښه یې شکر کور کلي کې څه وضعیتونه دي یاره داسې خو څه وضعیتونه خو نشته خو همدا غریبه یم دا مسکینۍ روانې دي ورې را وچکالۍ دي اوبه نشته دلته خو د چک بند دی او د هغې اوبه یو څه شته د هغې اوبه شته خو بعضې خلکو ته نه رسېږي موږ یوه واله لورو د باغ بند دی په نامه باندې چې کله یې موږ رولو په غو باندې 15 شپې شپږ شپې موږ آفته و د چک د بند نه چې اوبه رولو د هلته یې موږ لګوو په زیرات باندې نو لږ ستړي وو ورسه چې دې کرلې یاره زه په خپله یوه ټوټه مځکه هم نه لرم خو دغه بعضې کلیوال او دغه ولسي دا ډېر ځمکې دې خرڅې کړي که څنګه نه ځمکې م نه دي خرڅې کړي ځمکې خدای نه دیر کړي داس په همسایاتوب باندې دلته ژوند کوي ښه ښه له بل ځای راغلی هست ځمکې به م بل ځای وینو هغه دې هم خرڅې کړي دي هغه پلار او د نیکه په وخت کوچنیوالي کې راغلی ته یې نو نه لرې میراثي نه لرېنه خدای توان در کړي چې خپله یې واخلې نور نه وي راته ووایه نه بیا به څه درته ووایي نشته داسې خاص نه وي هېڅ شی نشته پاتې شوی رتیا نو ته دغه د سرک د سر له کسانو سره هم بنډار کوې تکړه یې والله خو کلیواله مو نه خو بیا خفه کېدلو چې غږم نه زه خدای دې ښه لره خدای دې خوشحاله لره دغه بازار خو اوس کرار کرار ودانېږي څنګه دی پخوا خو دلته وضعیت خراب و یاره پخوا دلته وضعیت ډېر خراب و داسې یو وضعیت و چې دغه مازدیګر ټیم به کېدل او دلته به څوک نه معلومېدل جګړې کې دی دغه پوستو نه ډېر تازه و دغه د کوڅه پوستې نه وي دو نه ډېر ازرده و ډېر پریشانه و خو کله چې دغه ولاړل خدای رحم وکړه اوس دغه بازار کې یو څوک پیدا کېږي یو څوک رڅي یو خلک دلته وي یو بیروبارک جوړ وي زه ښه دی چې اوس ښه یاست الحمدلله اوس شکر خدای مو ښه لره مننه خوشحاله اوسې خدای مو خدای آباد اوسې کور دې ودان غله دې ډېره نو دا د میدان وردګ ولایت د بند چک د ولسوالۍ د زمان خیلو بازار و موږ د بازار لک پوری وزو بازار خو کوچنی دی او څو دوکانه و دا مو نه در باندې ننداره کړله د بازار لک ور پوری وزو یو بل څه چې زما توجه یې راواړوله او هغه دا وه نو راځئ چې هغه در باندې وګورم نو هغه بل شی چې ما درته ویلی چې زما پام او توجه یې راجلب کړه هغه نو د زمان خیلو د بند چک او د دښتې ټوب یا میدان ښار تر منځ دغه عمومي سرک په دې منځ کې دغه زیارت دی دا زیارت دی او ما چې له دې خلکو پوښتنه وکړله یو پخوانی زیارت دی نو دا د سرک په منځ کې جوړ شوی عمومي سرک تاسې وګورئ دې خواته هم سرک دی او دې خواته هم سرک دی دا دو طرفه سرک هم نه دی ښه دا دغه سی اکثر په سرک دی بیرته هغه خط تاسو ګوري سره یو ځای شوی دی خو د سرک په دې منځ کې دغه زیارت ته خو د سرک په دې منځ کې دغه زیارت ته دغه ځای خالی پرېښودل شوی دی ما چې له خلکو پوښتنه وکړل نو د هغوی باورونه او د هغوی معلومات دا و چې دلته د سرک جوړونې کوم شرکت هغه کوم ماشینونه چې کار کوه دغه زیارت په دغه سیمه کې د کار کولو په وخت کې بندېده او کار یې نه کول د هغوی باور او نظر دا و نو زموږ ټولنه عقیدتي او سنتي ټولنه ده نو دغلته د سرک په منځ کې دغه ځای پرېښودل شوی دی دغه زیارت ته په دغه زیارت جنډې او بیرغونه رپېږي او دلته یو شی اوبه ایښی دی
چې یو مثبت ټکی پکې دغه دی اوبه ایښې دی د زیارت په دې خوا کې او دغه پاڼې ورباندې ایښې ښه پاڼې ورباندې اچولې تر څو د لمر له مستقیمو وړانګو نه دغه اوبه دغه وساتل شي پټه وساتل شي او یخ پاتې شي نو زه به یو ګیلاس اوبه د دې ځای وڅښم تاسو راسره نو دا په دې سیمه کې دغه زیارت دی نه پوهېږم د دې زیارت نوم څه شی دی زه به پوښتنه وکړم تاسو ته به معلومات درکړم کاکا څنګه یې صحت دې ښه دی وضعیت دې هم ښه دی خدای دې خوشحاله لره لاس دې راکړه چېرې روان یې د خیره ښه خو یې راشه زه دلته تصویر هم ولرم یو څو پوښتنې به درنه وکړم صحت دې ښه دی ژوند دې هم ښه دی نوم دې څه دی نورو جان نورا جان کاکا ډیر خوش مزاج سره دی ښه خو یې شپور دی چیر روانې سم وبل گاو وبل گاو دلته وبو په نوبات دی یا ها بار پوسا بار الگیوی بیا چې دلته مو دیگر شي دي بیا مشتری ها مز دیگر پر تاسو در رسیدي ها بیا را رسی کا ډیر ښه دغه زیارت نوم څه دی دا زیارت نوم نه دی هغه دی دا زمون خیل دی زمون خیل نوم یې نسته نه دا زیارت نوم د سرک په منځ کې ولې دی او بس خو دغه رقم دل ته شي څه وای دی ها نو سرک والو ختم کړی نه دی نه شوی مشکل ای واسي نه ورته کیده څنګه واسي نه کیده لوډر نه پیرته لوډر خپل نه پیراته ها وو کینه چې په مشکل واخ نه دی لوډر ور مات کړو بیا دا ته چا خو دې لا وو چې مو د نو کوو دین دارته نو کړی دا د دغه سرک واده دی فکر کوم ښه نو د دغه سرک په دیمانس کې د زیارت ځکه دی وای لوډر کار کاوه خو واخونه ور مات سی او بیا کار ونه ک یعنی نه د کار دوام نه شو کوي ماشینری جام پاتې ده بیا وروسته چا خوب لیدلې و چې څنګه رای چې دغه ځای ما کوي مو به نه شو راوړم دا ته یم ښه دلته نو هم داسې پاتې سوی دی داسې پوت خو د زمان خیلی زیارت نه میږي ښه سرک داسې مروغی داسې مروغی ښه دای په موبایل کې دای په موبایل کې پاتې سو ښه نور ستاسو کیسې دي ژوند کې د سالونه دي ژوند خراب دی ژوند ولې بس خو څنګه خراب دی خدای دې فرادې دې کونې کې کې لاګي و فرادې دې کانې ده خو لازم کنه نه لري ولې نه نه لاره نه چې پاتې نه و نه دا کور خو پاتې دی نه کور مې نشته دې دلته مسایه پکې څه وای دا دوم کاس دې زور سره خبرې کوم دلته هم سایه پروت دی دا څنګه حساب دی دلته مسایه یم د دې کومې ته خدای مهربانه دی ګوند خپل یو وخت خپل کور زما کې واخلې اوس زیک پټیوته اوس سم پټیوته او بلګم تا نو بخیر راشې زده سره همکار شم خیر سه سلامات اوسې ژوند دې لره تو سره ډیره زیاته مننه کوم څه تکا په مخه دې کا په مخه دې کا خوشاله آباد او سکاله اوسې نو د میدان وردګ ولایت د بند چاک د ولسوالۍ د زمان خیلو په سیمه کې دغه ننداره هم دومره و په همدې ځای پای ته رسوم تر بلې ننداره تاسو ته که وخت غواړم خو یو کار بل وکئ دا ننداره له نورو سره هم شریکه کړئ چې دا وطن په ګډه وګورو مننه